بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. القرآن الكريم بدي مباركة دورك الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرا دا زمنگ اتم درس ته په آخرنی درس کې مونږ په سورة البقرة کې لګیا وو، او په سورة البقرة کې مونږ شلم نمبر آیت ته رسیدلي وو، او په دې آخرنی آیتونو کې دا خبره وه چې حاصل دا غیدا دی، الله سبحانه وتعالی دا خلق ټول په درې ډلو کې تقسیم کړو چې یا به مسلمان او یا به کافر او یا به منافق. دې طرف ته توجه ساتي الله بندګانو، موبایل کیمره دسته سو توجه خراب وي، او مخی ته سره لاس کې یا مخی ته درایل کې قرآن پروت وي، دا د قرآن بی ادبی ده. نو یا به مسلمانی خالص، یا به کافری خالص، او یا به منافقی چې هغه د دوی سره هم دی او د هغوی سره هم دی. دا غوی انجام، دا غوی دا حالات، دا وضاحت تا پار اللہ سبحانه وتعالی مثالونم بین کلیو. یو مثال دا وور، بل مثال دا باران. و دیو اشتم نمبر آیت که اللہ سبحانه وتعالی وی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اي خلقو دريدلي ذكرش كافران مسلمانان منافقان نوز دعواز طولو تدي يا أيها الذين آمنوا يواني چه اے ایمان والاو، یا اے کافران، دا دعوت طولو تا دے. یا ایوہ الناس، دا غدری قسم خلق چی تیر شدی طولو تا دا دعوت. اعبدو ربکم، بندگیو کئی دخپل رب، دعوت تا طولو تا چی بندگی دا چاو کئی دا اللہ سبحانه وتعالی خپل خالقو پیجے دے، بیا دا خالق بندگی وکړي، دا خپل رب بندگی وکړي. دې ځکه فائده اولنۍ وجه چې ته د الله بندگی کې هغه په دې آیت کې دننه ده، یا ایها الناس اعبدوا ربکم، رب ستاسو. نو چې رب دی بیا د بندگی سره حقدار دی، نو دې وجه ذکر شو په دقه ذکر پالن کونک، دی طول عالم تربیت کونک، دی طول عالم ساتونک. نو چی دا اچت صفات پا دا غرب کی دین، بیا اغا دا بندگی حق دار دا پا کر رہا چی یوازی دا غا بندگی وش. بیا مخی تا نور قدرتون دا اللہ بیانے، او دا دلیلون دا عقل ام دی، چی بیا عقل ام دا خبر کی چی یو رب دا کارون کولش، ناغ بیا دا بندگی حق دارت. سو یاللہ الَّذِي خَلَقَكُمْ اغزاتِ چِتَاسُوِ پیدا کریئی وَالَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ
او هغه کسان چې ستاسو نه مخکې وو ټول الله پیدا کړي. نو دا بیا ظلم دی چې الله مخلوق پیدا کړي او تا هغه مخلوق راوچت کړي دا خالق سره یو شان کړي، پلانې بابا دا کوي او پلانې قبر والا دا کوي او پلانې درگاه والا دا کوي او پلانې پیر صاحب دا چل کوي او پلانې مرید صاحب دا چل کوي. دې پیری مریدۍ دا قصې نه دا چې بچا کی په دې کې ګنه او جاخی. الله خالق دې دغه ځان له مرتبه ده. مخلوق که ډیر اوچت شي الله ته نشي رسېدی. او خبرې وضاحت مخې ته خره روان دی انشاءالله. لعلكم تتقون د دې دپاره چې تاسو ویریږئ یا د دې دپاره چې تاسو متقیان شئ. عبادت د دې دپاره وکړئ چې تاسو نه تقوادار خلک جوړ شي. نو دې ځي کې دا فایده چې د عبادت د لاسه انسان تقوادار جوړي او مؤمن هغه مؤمن دی چې عبادت کوي. نو دا به یو ناوله غوندې کې انساني او څخا په څخا به یې د ښځو په شان به یې اوږده ویښته پرېښودي، لغړ توغړ به ناسي، کلمه له نه ورځي او یې دا پیر صاحب چې دا رسېدلی. الله وایي بندګي وکړئ چې تقوادار دنه جوړ شي. نو چې بندګي نه کوي دا بیا فاسق او فاجر انسان دی. او چې فاسق او فاجر وي نو دی څنګه ولي الله جوړېدی شي؟ زه اکثر دې ملګرو ته وایمه زمدا لیونی چې کوم دي دا خلک چې ورته پراته دي او دا خلک یې خواله ځي او پلانې مه چېړه، دا مضوب دی او دا رسېدلی دی او دغه نه هغه اکثر هغه میچاز هم بهیږي دغه شان به اختیاره. زه دوی ته وایم چې ته په دې راضي کېږي چې دا سړی ستا بیټک ته درولم او تا سره یو دوه شپې وکړي پرې به د خپل بیټک کې یو کس هم نه پرېږدي خپل بیټک ته او یو کس هم دا نه وایي چې دا زما ملګری. او د الله دپاره بیا دغه څخه انسان راوچت کوي د الله ملګری د ځان دپاره نه ملګری کې د الله دپاره دې لیونی ملګری کو د الله دپاره دې هغه ګندی انسان هغه دې د الله ملګری کو. عقل یې نشتي ماشوم تې ښه دی هغه دې راواغست هغه دې الله ملګری کو. دا خو په الله پورې ټوغې کول دي. د ځان دپاره هوښیار سړی ګوري چې دا زما ملګری، چېرته مالداره ګوري وایي دا زما ملګری، چېرته ښایسته ګوري وایي دا زما ملګری، چېرته اوچت نسب والی ګوري وایي دا زما ملګری. د الله دپاره بیا دا دغه انسان بیا دې راوچت کړي چې خپل ملګری ورته نه وایي هغه د الله ملګری کړي. یره او حیا په کار ده. لعلکم تتقون چې تاسو تقوادار شئ. د الله ملګري هغه پرهیزګار انسانان دي. الله سبحانه وتعالی صحابه کرام مبارک سوی سیماهم فی وجوههم من اثر السجود. الله وی دا غوی پا مخونو کی رنا دے سجدو دلاس دا اللہ دا ملگرو پا مخونو کی رنائی دا اللہ سبحانه وتعالی ملگری پا دی انسانانو کی اخیار خلق دا اللہ سبحانه وتعالی ملگری پاک انسانانی دا اللہ سبحانه وتعالی ملگری اوچت انسانانی. او اس خواهن تکی شئیو دا اللہ ملگری دا رسید رسید چی رسید لے اکی دیسی وی چی پا گمراہی کی رسید لے بیدا خبر رسید چی گمراہی کی رسید لے. نو دا اللہ شان دے چی خالق دے زمنگا و زمنگنا مخ کی چی سوک دے. الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ فِرَاشًا. اللہ غزات دے چی گرز ولی دستا سو دا پارا زمک خورا وَالسَّمَاءَ بِنَاءَ او اسمان چت دا طول دا اللہ دا قدرت دلائل او پا دیکی چی سو چوکی ناولنی فائدت دا روزی چی یو خالق شتی دی دنیا او خالق رب العالمین دی. دا ملحدین او دهریہ پتن سی دوی عقل بکم زکی دی و یو دماکو شو دنیا پیدا شو دماکو شو دنیا پیدا شو. سائنس کتو سائنس برو سائنس کتو سائنس برو پا دی سائنس کم نیشی صاحبی تولے چی یو شید بغیر دا خالق نا پیدا شی. یعنی دقا کس تا دا ہوا ہے
وتجل سنس من سكيو تاسر دا كتاب بلاس كتاب جنيولي دا كتاب بخبل اللي كلي شوي دي بخبل چاب شوي دي بخبل بستالة سونو تراغلي تدو يتقمقلي تسخبريك نو دې معمولی کتاب مبارک نه منی او دې غټي دنیا مبارک منی چې دا بغیر د خالق نه پیدا شوی ده سترګه داسې پیدا شوی ده بند کړه موبایل وروره سترګه اسې پیدا شوی ده زموږ دا سترګه وې داسې پیدا ده دې خالق نشته او د دې سره سخاوند کې موبایل په جیب کې پروت دی د دې وې خالق شتي د دغه څخه کیمرې د دغه کمزوري کیمرې خالق شتي خو د دې اوچتو سترګو وی خالق نشتی بیا د خبره نه مني خپله خبره نه بیا واپس کمپیوټر وایې هسې پیدا شوی ته توی نه پلانې انګریز په پلانی سن کې اول پیری کمپیوټر جوړ کړی او دا دماغ د انسان ده چې دې دماغو کمپیوټر جوړ کړی دا دماغ وایي داسې پیدا شوي دماکو شو دا پیدا شو کوم دماغو چې کمپیوټر جوړ کړی هغه بغیر خالق نه پیدا دی او ستا د کمزور کمپیوټر د دې لپاره خالق دی دا ټول دلایل دي د الله په وجود باندې چې الله شتي سبحانه وتعالی او ځکه یو بدونه چاته پوسو که دا بدوان ساده خلک چې عقیده یې زده کړي په هغې مضبوط او چې کفر او شرک کوي په هغې کې هم بیا ښه مضبوط شي نو چا دې ته پوسو که وي تا ته څه پته ده چې الله شتي او تا ته څه پته ده چې خالق شتي نو هغه وایي یا سبحان الله تعجب یې وکړو ان البعر يدل على البعير په کوم ځای کې چې پچې پرتې پته لګي هلته کوم ځای کې غوشان پرتې چې بهیې طرف باندې څاروی تللی و ان اثر الاقدام تدل على المسير او چې د خپو چاپونه وینو نو یو انسان تللی دی هلته فسماء ذات ابراج و ارض ذات فجاج و بحار ذات امواج نو دا اسمانونه چې چتونه پکې دي دا ځمکې او دا چپو ولا دریابونا الا يدل ذلك على وجود اللطيف الخبير دم دليل كي بدي باني كان جي دم دليل لي بدي باني يو رب شتي اللطيف الخبير دا غنخي دي كان سنگ جي توي جي دا غشان و دا پچ دا دا ساروي و نخل جي دلت ساروي شتي دا خبو اقدام دا اقدام و اثرات دا خبو اثرات دليل لي جي لتر پانچ سوک تلي درشان دا زمکا دا اسمانونا دا مخلوقات دا دلیل لی بودی من چی یو رفشتی اغا پیدا کری و انزل من السماء ماء او را لیگلی دی دا برا طرف نوبا فا اخرج بی من الثمرات رزقا لکم و سرو باسی پا غیسر میوا د پاره د خوراک ستاسو رزق رو باسی ستاسو د دې باران دلسه رزق ملاویږي انسانانو ته چې دا هر څه الله کوي نو بیا خو یو خبره واوره فلا تجعلوا لله اندادا بس مگر زوی د الله سره شریکان چې دا هر څه الله کوي نو بیا کوم ځای کې شریک د الله جوړوي تاسو وأنتم تعلمون أو تاسو خبويجي خبويجي چې دا کارونه د الله دي او الله کړي مکی مشرکان هم دا خبره منله چې دا کارونه چا دي د الله چې تاسو په دې پوهیږئ چې دا کارونه د الله دي بیا دغه الله سره څنګه شریکان جوړوئ د پلانې د الله سره برخه ده او پلانې نازولی دی او پلانې بابا دي شي او پلانې کته او پلانې بر دا نشتی په شریعت کې زمان دین پایی که دا قبر پرستی یو دا دا صوفیان و دا ایجاد شوه دین دا نوه دا اللهو اللهو و دا جذبه مذبه و دا گڑا مڈا و دا سندری مندری چوی با جمعتونو گیدی دا سندری وی من دا زمان پی شریعت کی نیشت الحمدللہ زمان شریعت سپا سوچه دین دی والله سبحانه وتعالى يبدي حق دين باي من دمرغ پوری ساتي واستدين بعد الله سبحانه وتعالى صدق بياني دا قرآن
وإن كنتم في ريب أو كشرت تاسو بشكي مما نزلنا على عبدنا ده كتاب مباركي چمن نازل کړه دې په خپل بنده کچره تاسو شکی د دې کتاب مبارک چې هغه موږ نازل کړه بچا باندې پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې دې کې پیغمبر ته خپل بنده وې خو چې انسان عقل کار نه کوي نه هغه بیا په دې خبرو څه پوي دا د الله بنده دی نو چې د الله بنده دی د بنده بندگی څوک نه کوي ګوره بنده به بندگی در رب العالمین کی دا بازی خطی دی دا بنده به بندگی کی پیغمبر رو چت کرده دا اللہ درجه تی رسوله پیغمبر که دیر رو چت درجه شی و دیر رو چت درجه شی خو اللہ تو خونی شی رسیده کر دا خبر خوازی ها نو دا خبره دا ناروا کارونی دا پیغمبر نا سغوخته و آغت چغی و حل او دا ویل چې ته د خزانو مالک او خصوصا دا ناتونه ماتونه چې وی دا غریبی راکاږي او مدینې ته به کله ځم او د مدینې کوسی به کله اینم او دغسې کې مې نوکر کا او دغسې کې مې دا کا او دغه کا دا غالبا ناتونه چې کوم دي په دې کې شرکي الفاظ دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه کارونه نشي کولی چې هغه الله پورې خاص دي د خزانو مالک څوک دی الله سبحانه وتعالى خسفا زي دي خلقو دي عقل تحيراني ما بصورة الانعام كي الله وي اي پیغمبرا دي خلقو تووايا لا املك قل لا اقول لكم عندي خزائن الله زي قولي تاو استا دا خبر نكم چه ما سر دا الله خزاني دي ما سر نشت خزاني دا قرآن بوي ترجمه بختمه وي منك دور تفسير ختم كون ان آخرين اي پروگرام دي نتيجة سر اوات تفاق شئ تخوصم وچه دا پیغمبر سر دا غيب و خزاني دي تخوصم وجر پیغمبر سره د خزانو کنجیانی دی اول ته په دغه قران کې نه تاچی ختم کو په دې کې دادی قل لا اقول لكم عندي خزائن الله قران صرف اوریدن دی او صرف په دې مجلسونو کې کیناستن دی په دې کې سوچ په دې کې فکر په دې کې تدبر او په دې باندې عمل دا اصل د قران د نازلېدو مقصد لکه تاسو شک کې اے کافرانو اے مشرکانو اے دا قرآن نمنون کو دا آغا سب بارکی چی ما نازل کری بخپل بنده بانی ورہ بنده ہو تو او دا اللہ بندگی دا دا طول نوچت مقام دا شرف دا اللہ سبحانه وتعالی قرآن کی پا دیر زیونی کی دا خپل پیغمبر پا دی لفظ سرائیت کرده چی دا بنده دے زمان سبحان الذي أسرى بعبده ليلا خپل بنده بوله و دشبه ده مسجد حرام ده مسجد اقصاد بنده یاد کرده وأنه لما قام عبد الله او کله چې ودرېدو بنده ده الله رسول صلی الله علیه وسلم یاد الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب بندر الله لو بند بندر أو معبود معبود أو شكر باسي الله سبحانه وتعالى تاسو بدي فرق بني بوه كرير دير زن تسوی اغلا پا دی فرق ندی پو چی خالق خالق یا مخلوق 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 خود خالق درجیت نیش رسی کتاسو شکی فأتو بسورت من مثلی نراولی یو سورت پشان دا قرآن یو سورت راولی اللہ دا چیلنج و تحدی اللہ زیب زیب قرآن کی ورکڑی او پا دری طریقو سرے ورکڑی دا او نه چا جواب کړی دی او نه به وکي او نه به چا کې دا زور شته او نه څوک سوچ کولی شي سره پاسه څوارلس سوه کاله دې قرآن وشو چې دا نازل شوی تاسو وایئ چې د یهودو نصارا دې قرآن پسې که څه نه وایي او د دې په شان قرآن نشي جوړولی جو دا به په موږ میني ځکه غلي ناستي که څنګه نه کولی نشي دا خبره په اوس کې نه ده
نګه کولای شو نه د سې د سې قصيبې کړه وی چې تبو ته حیران خو نشي کول او دلیل دې بده چې دا خبرې د الله دي قل لئن اجتمعت الانس والجن على ان ياتوا بمثل هذا القران اي پیغمبر ورته وای کړه ټول انسانان او پیریان راجم شي چې دې قران په شان قران راوړي لا ياتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا نشر اولئك طول الدنيا دي وبل مرستوك نديزي كي تشالنج په پورا قران دي چې دې قران په شان قران راوړي په بل ځای کې وته الله وي قل فاتوا بعشر سور مثله سو سورته راوړي لس نشي راوړي ديزي کې وته الله سوي فاتوا بسوره يو سوره نشي راوړي او ځکه یو نصرانی مسلمان شیو و دا غیر مسلمانی دو وجه چی دکل معلوم ولن آغوی چی ما قرآن سرد ترجمه واغستو ما کولاو که سنگ چی سور فاتحی دا ولنی پانی وی نی بایی که دا اتراغ و ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدین فأتو بی سورت من مثلی نو ایزا با سوچ که کین استما چی دوم را مضبوط چیلن چی ورکڑی کی نو دی کتاب که با شک نیزا که دوم را مضبوط ورکڑی چې دومره مضبوطه خبره کیږي چې یو صورت راوړي یو نو په دې کتاب کې به شک نه ځکه دا خبره کیږي ود دین اخو بیا غتل نه وي دغه ځکه مسلمان شو چې یو صورت باندې چیلنج ملایو په یو صورت او لن صورت په قران کې کم یو دی سورۃ الکوثر درې آیتونه خو مطلب دا شو چې درې آیتونه راوړه ځه نشي راوړه وادعوا شهداءكم او روغ عليه بالمددگار انګلیسي کوم مسلمان شاغوي زه حیران شوم د دې چیلنج او تحدي دې مضبوط والی ته چې یو صورت او ټول مددګاران به مراجعه کوي او بعض علماء دلته مطلب دې وادعوا شهداءكم او په دې باندې راولې گواهان گواهان بیم جوڑ کئی چو گو رمانگ دی قرآن دی سورت پشان سورت جوڑ کو وَدْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ او رو والی خپل مددگاران سوا دلانا ان کنتم صادقین کچرت تاسو رشتینی ای صفا خبره کچرت رشتینی ای را اوڑی کنزا او بل خبره ته خیم دا غی سره بده زلخه مضبوط شي او شکر به وباسي چې الله ته مسلمان پیدا کړی او اسلام یې ته نصیب کړی دا قران الله سوی فإن لم تفعلوا بس کچر دا کار تاسو ونکو ولن تفعلوا او هچری کوله نشي دې سره بده زلخه مضبوط شي هم دغه رب وي کوم چې چیلنج ورکړی وی کول هم نشی خو ما ته دې لپاره وی چې رښتینوالی ثابت شي د قرآن او دا معجزه ده دا معجزه ده چې د رب دا ویلي دي ولن تفعلوا او دا لن چې دی لن دا ربوي کې دې لپاره راځي چې بالکل نشي کوی دا کار نفي همیشه دپاره نو وی دا کار که تاسو ونکړو او کولی هم نشی او سبحان الله د اوسه پورې چا لا ندې کړې او نبه وکي نو دا معجزه ده او د دې سره به دې ازره ښه مضبوط شي او د الله د کلام سره به دې ښه محبت پیدا شي چې دا بېشکه کلام دی خو که تاسو دا کار ونه کړو فاتقوا النار بس وېرېږئ د هغه اور نه التي وقودها الناس والحجاره هغه اور چی خشاک داغی خلکو کانی دی اغور بلیگی پا کانو پا انسانانو بانی او دا هر سا اس پا لارا بانی ما خبر کولا عمر گریس او چرا تو دی جمعات تا دا خبر من کولا چی او اس خدا هر سا ولی دی شو پا دی ویڈیوگانی کو پا دی هر سا که دا اللہ خبری اغا ایمانون رسلی خدیر شی دی بازی ویڈیوگانو که اغا وور خی از دریا پشان ووری
الله دا خبره کړي په قران کې وي دریابونو نو موږ وور جوړ کو سره سوچ کی چې دریاب کې وور څنګه جوړي د دریاب په شاو وور به دغه ویډیو ته وګوره د بالکل دریاب ته بیا الله وی وی هغه وور دومره بل شوی دی چې تور شوی دی او دغه دا ویډیوګانې موږ کتلي هغه وور په کې دومره تیزي چې هغه تک توري بیا دې مخکې ورځو کې ویډیو راته یو ملګري راولېږله یو زنانې دغه وور ته ولېږي چې څنګه ولېږي هغه وور ختی شي نو د الله دا خبره وقودها الناس والحجاره چې دغه وور خشاک به انسانان او کاڼي په دوی به تیزېږي الله سبحانه وتعالى ور نمنګ ساتي قران کې الله سبحانه وتعالى دا خبر کړی فكانوا لجهنم حطبا دی بل جهنم خشاک وقودها الناس والحجاره کاني بوت الله زاري نو بعض علماء دوي چې دا هغه کاني دي چې مشرکانو به څه کول بندگی کوله نو دا بوتان متان د جدیو ته پراتو دا هر څه ولري ورته وزار کی چې دا غستا سره معبودان دي تاسو دوی سپاره شونه کی او کې بخپل پراته دي او په قران کې مله دا خبره کړې انکم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم تاسو ته جهنم ته ځي الله یې تمنګ ساتي اعدت للكافرين تیار شوه دې د کافرانو د پاره دي ځکه دا फायदा اعدت تیار شوه دې دا زمونږ عقیده ده چې جنت او جهنم دواړه وشتي او دا په دلیل اعدت للمتقین جنت تیار شوی متقین لپاره جهنم تیار شوی دی مخکې لکه حدیث کې چې دا راځي تحاجت الجنه والنار جنت او جهنم دی یو بل سره خبرې وکړي استأذنت النار ربها وور د خپل رب نه اجازه واغست یو حدیث کې درځي رسول الله د صحابه کرامو سره ناس یو ګړز وش ناشنا دماکه اون تکي وش رسول الله صحابه کرام ته आवाज مو ورد او يا رسول الله مو ورد چې دا څه आवाज ودايه او ګټه وا جهنم ته روان او دا ويا کالو نو وسه ويخته ورسيده نو دا وسه ويخته ورسيده مطلب چې جهنم شتي او دغه زموږ عقيده ده ولله الحمد د دین بس دین بعد وسه الله سبحانه وتعالى د ایمان او د نیک عمله خلقو انجام بیانې او دا د قران طریقه ده ایزده کوي چې کله کافرانو تذکره وشي بیا به سره چا کوي د مؤمنانو د جهنمیانو تذکره وشي بیا د جنتیانو جنتیانو تذکره وشي بیا د جهنمیانو د دې لپاره چې الله ته ویي انسانه زمانه به یریږهم او زمانه به امیدهم ساتي صرف په د الله نه یریږم نه او صرف په د الله نه امیدونه م نه ساتي بلکې د الله نه به یریږي د الله د عذاب نه به یریږي او دلنا نبو امیدون مسات وبشر الذين امنوا او زیر ورکا کسانو ته چې ایمان راوړې دي یعنی توحید پکې دي وعملوا الصالحات او نیک عملونه کړی دي مفسرین وی نیک عمل مطلب کوم عمل چې د رسول سم په طریقې دل زیر ورکا دس ان لهم جنات تيقينا ددوي دبارا جنتنا دي تجري من تحتها الانهار تبيي قبل انت داغين ولي ده جنت لاندي بولي بي ها دي بنغلو لاندي بغلول عندي ولي بي دائما تلبت كلما رزقوا هركلت ورك ليشيدويتا منها داغينا من ثمر سميوا رزقا دبارا دخراك قرا كلا دي سويلة وجي جنتونا بي او بديزي خبر ختم شيء نو جنت كي په باغ کې چې اوبه نه بهیږي هغه باغ خون نه کوي نو ویوی تجري من تحت الانهار ښه باغ مزدار دی جنت دی او اوبه به کیم بهیږي خو د خوراک الله وی خوراک به پکې او خوراک به څه ناشنا خوراک وي الله وی کله چې ورکړی شي دوی ته څه میوه دپاره د خوراک
قالوا ويبدا جنتيان هذا الذي رزقنا من قبل دا خو هغه څه دي چې راکړی شوي وو موږ ته مخکې د دې نه. یعنې میوې په رنګ کې به یو شان وي او په خون کې به بل شان. اوس یو سړی کیله خوري بله کیله خوري د دې دویمې کیلې خون به اولنی نه هغه مختلف او جدا به وي. دې وایي چې دا خو لږ ساعت مخکې مو خوړلی خو داسې نه وه. یا مطلب دا دی چې هذا الذي رزقنا من قبل دا خو موږ په دنیا کې هم خوړلی وو خو دا خون خو یې نه و کنه. ځکه روایت کې راځي چې د دنیا د میوو نومونه صرف په جنت کې دي نور خون هغه شان نشته. د جنت د میوو خونه خو بیا جدا ده. هذا الذي رزقنا من قبل او دا میوې به تا ته نږدې. الله په قرآن کې څه وایي؟ قطوفها دانية دا غیر میوی با نجدی اللہ وی. یعنی اللہ تا دوم را نستر رکی با جنر کی جیت پاس و میورا و شکی وکی دا میوی با طولی تا تنجدی استا من جیل چی سخوری و ذللت قطوفها تذلیلا. اللہ وی دا سانگی دا ونو دا دا میوی دا غنچکونا دا هر سبو تا مارا نجدی کلی چی دیتی زن لخوری. و اوتو به متشابیا او راوڑ بشی دوی تداری زق چی یوشان بی یوشان بی دو دنیا دو میوو سر شکل کی با یوشانی خون بی بدل. و سیو سڑی وی چی جنت تی و بمشتی خوراکمشتی خو یو ملگر خو پکاره کنی سڑی نتنکی. الله تسوي ولهم فيها أزواج مطهرة أو دوي دا پارا بدي جنتون كبا ببياني پاكي كريشوي ببياني بپاكي كريشوي دي جنتا ببياني جنتياني أو خاوني جنتي دا مصر ملتي أو باقي دا پاس ور الله سعطة حور مورك او دیسی بی بیانی چی پاکی کلی شوی دا حیز نا دا سلویختی نا دا میچازو نا دا هر قسم گندگی نا با جنتیان سی دا پاکی دا خزمان پاکی پا دیبان با آغا سنرا جی کم چی با دنیا کی رایسی. او سیا دوم را نعمتونش جنت تی و ببیگی رزق دی ناشنا خزب کم دا ملگری وزر که باید انسان یه را پیدا که دیسنه اللہ را توی جوزه سوخ ده پارم بدی جنت که پری رو بیوی جیزه اللہ وی نا وهم فیها خالدون او دوی با پدغا جنتونو که همیشه همیشه ده پار بدی جنتونه او دا عقیده ساتی چه جنتیان و جنتونه بدی همیشه ده پاره او دا غشان با جهنمیان و جهنم دام دا میشه دا پاره ولیاد بالله اللہ دی مکتا جنتون نصیب کی. وستدین بعد اللہ سبحانه وتعالی دا مثال دا بین ولو حکمت بینی پر رومنگ سر دا مسئلہ تیره شو دا مثال تفصیل مالتا کرده او پا دیا ولنی در سنو کی ورزت تفصیل لگ دیر کم خو پر روان در سنو کی بیدا تفصیل نی ایخو سیدی در سنو تا و کوشش کوئی چه هر مسئلہ پا زین کی ساتی که زین امدیر تیز او که کمزوری زمان پا شان نبیه لکل کوئی او نور که ذهنم دا سی چی بازو دا ذهن دا کمپیوٹر پا شانی چی درس دو منٹ بعد و تسن ایات دغا ناشنا کمپیوٹر دے دغا بیا اللہ بخلی دو تو دا مسئلہ مخ کی تیرشی دا بیا غلی سی بس تیرشی گر پا مسئلہ پوہ نشو او کدیت دا مسئلہ یاد وے نوٹ کڑے وے دا قرآن دا مسئلی طولی پا یو بل دا پاس جوڑی دی. نو چی آقا کل چی مونگی سکول کی داخل شو یا مدرسه کی پا دی اولنی کلاس کی چی تا کم سبق ہوئے دا سبق پا لسم کم زورت بہت رائزی او دی سبق تا با پا انوستی کم زورت رائزی و چی اول نتو ہوئے چی مالا لرکو دا مسئلی و چی اول ندی لری کلی بیا مخ کم تکا نقصانی شو او نقصان دیو کو. نو دا مثال دا مسئلہ دا منگ سر مخ کی تیرہ شوی دا اللہ سبحانه وتعالی دا منافقان و مثالون بیان کرو نو
مشرکانو اعتراض کو دا څنګه قران دی او دا څنګه الله دی چې دې مثالونه بیانی مثالونه خو انسانان بیانی بل دا چې الله مثال ذکر کو د مچ مثال ذکر کو د جولا مشرکان وخندل وی دا څنګه الله دی چې مثالونه بیانی او په مثال کې به دی مچ کله بیانی او کله جولا بیانی کله زناور بیانی نو دا څنګه خبرې الله دا غی جواب وک إن الله لا يستحيي يقينا لا حياة كي أن يضرب مثلا لدينا چه بيان كي يو مثال ديجي كي فايدة رساته پا ديجي بانده بخبر چرت نبانده إن الله لا يستحيي الله حياة كي وخبر ختم شروع دي خبر قرر ورا كرا إن الله لا يستحيي أو بس نحو مطلب داشو چه اللہ حیاء بلکل نکے نا دا مخی خبر با اسر لازم بیانے ذکر چه دا اللہ دا پار دا حیاء دا صفت دا ثابت لکہ حدیث کی درازی دا پی یو مثال والا مثالون پی دیر دی لکہ چه یو سپنگیر انسان اللہ تلا سوچت کی نو اللہ لتے حیاء ورسی خوکر پا حق قولو که اللہ حیاء نکے او دا فائده دا ساته چه حیاء پا دو قسمه دا یو حیاء شریعت غواری بلا حیاء شریعت نغواری پس زن که آغا حیاء پیدا که چه شریعت غواری حق نبینه لکه ولی با حیاء رازی مشاران دی پلانه دا دا حیاء شریعت نغواری حیاء چه کم حیاء شریعت غواری آغا دا چه تا دا حق نمنکی دا دین ندی نمنکی ندیزی که اللہ وی وی اللہ حیاء نکی دا دین چی بیان کی یو مثال ان یضرب مثلا ما بعوضا دا دین چی بیان کی یو مثال لرا دماشی دماشی مثال اللہ بیان کی اور اللہ را طول ناغا اڑکے بھی ذکر کو ماشی چی دا بالکل اڑکے اللہ وی تاس خودا خبری کو زدہ ماشی مثالوں بیانوں میں ذکر چی زدہ مخلوق پو کوم پا خپل خبر بانی او دا مثالونو مسئلہ ما پرون بین کرد چی دی کسی سفایدی دی او سو مثالونو دی پا قرآن کی منگوی سر پاس سلویخ مثالون اللہ پا قرآن کی بین کردی او ناشنا مثالونی لکه یوزی که اللہ وی یا ایوها الناسو ضرب مثل فاستمعو له اے انسانانو یو مثال دا تبینوم اللہ وی غوگ که دی ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا تتسوي چې لنا على ورا بلیرا مدد سو تورتوای دوی مچوم نشي پیدا کول و اي يسلبهم الذباب شيئا او کچرت دا مچ سي شي وتخت نو دوی دغه مچوم نشي رانی مثال سره خبر سو مخ کولی واضح شو فبل ذک الله مثال بین کړی د جولا مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء مثال دا كسانو چه نولي دي دلانا على وامددگاران كمثل العنكبوت اتخذت بيتا مثال دا دوی پشان دا جولا دا چه كور جو کلے وَإِنَّ أَوْهَنَ الْبُيُوتِ لَبَيْتُ الْعَنْكَبُوتِ او پا کورونو کی کمزوری کورونو دا چا دی دا جولا آگئی تی سبحان اللہ اور اللہ چی مثال بینی دا مثال ہوئی سنے چی بس خبر اوکلا دا جولا پا دی کور کی دا مسئلی چی جولای جوڑ کی بیا پا کی بخبل انخلی نا اکثر پا کی وانخلی آگئی جو نیسی شی اگم ختم شی دا مشرکان دا قبر پرس دی بری خپلو دلائلو کی ریٹنگ شی غلط یو پٹکے بیا چولے چی نهر پیشو تی ٹوپ نیشی والے او چی تو تا یو آیت تا قرآن ہوئے جو دا غار صد کلونو تسنش بیا ہوئی لرکی دا بیا دب دا وابیم دا کم زیرا وستے وی بس ای چوبات آلتا دا غار کور چوا کم زور ہے ونا غزر خراب شو دیسی نور دیر مثالون دی چی انشاءاللہ غب دی قرآن کی را روان دی اللہ سعطا تعالی مولا توفیق راکی فما فوقها یا داغینا برا مثال دماشی اللہ ویزا بینوما یا دماشی نبرا دی دو مطلب دی
د ماشي نبره یعنی د ماشي نه اوړکه ایدا مطلب دی یعنی تاسو خو ماشي د ویفه ما فوقه د ماشي نه زیات په اوړکوالي کې په غیر ته مثال بیان او یی مطلب دی چې ماشي او د ماشي نه چې بیا برکم دی لکه مت شو به دي زما چي شو د به دي نه غټي الله په دې ته مثال بیان او وس ډاکټرانو سائنسدانانو دا خبره معلومه کړې ده چې په دې ماشي باندې له پاسې وړکی شي په ده له پاسې یي نو سبحان دلته الله فما فوقها په هغې له پاسې چې څه شی ده هغې له مثال بیانومو بعض علما وایي فما فوقها نه مراد وزر د ماشي ماشي وړکی دی که وزر وړکی دی وزر وړکی الله په دې وزر ده ته مثال بیانو ځکه چې په دې کې حکمت دی او حکمت څه دی هغه الله بیانوي فأما الذين آمنوا بس هر چا کسان دي چې ایمان راوړی دی فيعلمون أنه الحق من ربهم نو هغوی پوهیږي چې بېشکه دا مثال حق دی د طرف د رب د هغوی نه مؤمنان په ایمان ساتي خبره د چا ده د الله ده چې الله کړی به زموږ په ایمان دی وأما الذين كفروا أو هرچا كسان دي چه كفر کرده دي فيقولون نبسغوي وي ماذا أراد الله بهذا مثلا چه سيرا دكر دا الله بدي مثال بيان ولو وز گورا نقصان پا غوي کی ده أو نسبت نقصان دا الله مثالونو توكو یو سړی بیمار دی په ډاکټر پسې لاړ ډاکټر وته وی غوښه به نه خوري هغه بیا راووت ویل په غوښه کې نقصان دی په غوښه کې نقصان دی ډاکټر وی مه خوره نه نه په غوښه کې نقصان نه دی نقصان په تا کې دی ځکه تاته غوښه مه خوره نه هغه نقصان دی د ځان هغه نقصان دی به بل راواړه مثال چې الله کوم بیانوي ښه واضح دی هېڅ قباحت پکې نشتی او هېڅ نقصان پکې نشتی نقصان د دوی په دې عقلونو کې دی په کار خدا و چې دې دلسه دوی ایمانونه ښه ډېر شوی وی چې یو رب دومره خوږې او دومره واضحې خبرې کې راځي چې هغه په خبرو ایمان راوړو یضل به کثیرا ګمراه کوي په دې مثالونو باندې ډېر خلک ویهدي به کثیرا او هدایت کوي په دې مثالونو سره ډېرو ته څوک چې پکې سوچ کوي هغه ته څه میلاو شي هدایت ورته میلاو شي وما یضل به الا الفاسقین او نه ګمراه کوي په دې سره مګر نافرمان خلک دا چې ګمراه کېږم نو الله ورسره ظلم نه دی کړی الله وایي په هغو کې به خپله نافرماني پرته دا څوک دي الذین ینقضون عهد الله دا خلق دي چې ما تي لوزونه د الله من بعد ميثاقه ورستو د مضبوط والي دا غينا لوزونه د الله ماته لوزونه د مراد دلته هغه لوز دی چې الله د انسانانو نه کله اغېستی دی کله چې آدم علیه السلام پیدا کړو د هغې تفصیل انشاءالله روان دی په سورة الاعراف کې به راشي چې ټول مخلوق چې الله پیدا وکړو دوی ته ووایي زه ستاسو رب یم که نو ټولو اقرار کړی هغه لوز دوی مات کړو یا دلته لوز نه لوز فطري مراد دی یعنی د انسان فطرت دا خبره مني چې خالق شتي او یوازې د هغه بندګي پکار ده خو دوی هغه فطرت څه کو هغه یې پرېښو بل مرض پکې څه دی ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل أو بريكي أغس چه حكم كرد الله باغي چه يهود كريشي الله ويوي كي أو دوسي جل كري دي بريكي دي مطلب داشو چه ياد الله حكام تي مراد دي چه دي الله حكام بريكي الله ورتوي إيمان رولي دوي نرولي الله ورتوي پیغمبر ومني دوي نمني الله ورته قران اومنی دوی نه منی دغه شان په دې کې صله رحمیم داخله ده الله ورته خپل ولی ساتي او دوی نه ساتي
دا صفت گوره دا زن نو باسی کئی دا بکی دا گوره دا فاسقان و خلق و صفت تے چی خپل ولیانی نساتی مؤمنان خپل ولیانی ساتی اولا ویفسدون فی الارض او فسادون کئی بزمک کئی غد فساد دا لجی شرک کئی اللہ نمانی قرآن نمانی او دیسی نور اولئك هم الخاسرون هم دا کسان هم دوی تاوانیان دی اللہ لی دیسی تاوان نمانگ ساتی اللہ با قرآن کو بلزی کی دا خبر کری دا الا ان الخاسرین الذین خسروا انفسهم و اہلیهم یوم القیام اللہ وی غد تاوان وصل تاوانیان آگے دی چی خپل بچی او خپل زن و بیلی دا قیامت پورس ولار شي جهنم ته دا غړ تاوان دا ایس تاوان نه دی چې په دنیا کې ته د غریبۍ ژوند تیرې او دا ایس تاوان نه دی چې ستا سره پیسې نشتې او تجارت ته وبیلو ګاړی دې وبیلو دکان دې وبیلو ځمکه نه دا خو عرضي تور دي خو غټ تاوان دا دی چې د همیشه دپاره یو سړی تاواني شي الله یې ته مونږ ساتي اوس د دې نه بعد الله سبحانه وتعالی زورنه ورکوي هغه کسانو ته چی کفر کرده دا اللہ ری انکار کرده سرده دی چی دا اللہ نعمتون دو مدیر چی کیف تکفرون باللہ سنگا کفر کوئی تاسو پا اللہ اللہ اکبر یعنی ستاسو سو زرده ستاسو کم عقل لیچی تاسو ردی رب نے انکار کوئی وکنتم امواتا اویتا سمرا فاحیاکم نوالارا جوان دکڑی ثم یمیتکم بیاب وجنی تاسو ثم یحییکم بیاب تاسو را جوان دکی ثم ایلیه ترجعون بیاب دغلتا واپس گرزی سنگ انکار کوئی دی ربنا چی تاسو ملوی مطلب دلتا سرے نیشوی نوی اللہ را جواندی کردی بیاب ملکی بیاب مر پاس و بلزی که اللہ دا خبر کردی دا ام خلقو من غیر شیئن ام هم الخالقون اللہ وی ولی دوی دیسی پیدا شوی دی کنا دوی پیدا کون کی دی سو خوشتی کنی چاگا پیدا کردی نسنگ دا غرب نے انکار کوئی چی تاسو پیدا کردی اللہ سوئی هل اتا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا پر انسان بانی او دیسی وقت راگلو جی چایا دومن آغی انسان جی چایا دومن راگی دی دنیا تا نو مقابلے دا اللہ شوروک جنگی دا اللہ سر شوروکو دا اللہ سر شریکان جوکو سبرا بدبخت انسان شوکا او کی دیشی چی دا غوا بندگی کون کے او دا سلیب بندگی کون کے او دا قبر او دا گٹ او دا ونی بندگی کون کے اگر با دیئے تو نکی سوچونے کی خو موحد چی دا قرآن دا پانی کولاو کنو نظری با دیوانی پریوزینو اگر ایمان او توحید خدیر شی و خم ازبوت شی چی دا غرب من ملو بی پیدای کرو بیاب ملکی بیاب مرا پاسی نو دیر بسا سوک شریک کرزی بیا مخکو اور دین امتونو تو گورا هو الَّذِي خَلَقَ لَكُم مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا خالص اللہ غزات تے چی پیدا کری دستا سو دفائی دے دا پارا غس چی بزمک کی دی ٹول ستا سو دا پارا پیدا کری سمو چت نعمت تے اللہ و دین دا مسئلہ نروزی چیستا سر پارے پیدا کرنے ہر شئی حلال زمان دا پارے پیدا کرنے عام قائدہ دا شو چی حلال شو مگر آغا چی اللہ دا اللہ رسول حرام کری آغا با حرام ثم استوى الى السماء بیرا دوکڑا اسمانونو تا فسواہن سبع سماوات بس برابری جوڑ کرل و اسمانونا ندین را ثابت شو چی
زمکه مخکې پیدا ده که اسمان زمکه بیا اسمانونه نو اسمانونه الله پیدا کړ او دقشان وزمکی دی ومن الارض مثلهن وزمکی سنچی واسمانوی وزمکی سمانون پا یو بل دا پاس ازمکی دا یو بل لان دی دل اللہ نعمت وهو بكل شيء عليم او غلا پارشی باندی پوہ دے نچی زمکی پیدا کرد نو اس پا دی زمکی بانی اسیدون کم جوڑو والواری کنا سو خو پا کاری چی با دی زمکی اسیدی کنا دا غیر پار یو انسان پیدا کو چی راغ نوم سو آدم علیہ السلام نالا سوی وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَ او کل چوی ربستا ملائکتا انی جاعل فی الارض خلیفہ یقینا ز پیدا کون کے ام پز مکہ کی او باچا خلیفہ آغا چاہتا ہوئے لکی چپا یو بل پسیر ہے جی وہو اللذی جعلکم خلائف الارض ویجعلکم خلفاء الارض اللہ ویتا ستول پا یو بل پسیر ہے جی زمانگنا مخکم انسان آم منگا نزمانگ پلاران بیدا غوی پلاران و بیدی سیزا دنن ناسی دیل لری مزا ندنن نیو دری سلور سو کال مخ کی ہم سو کوچی دا غوی پا کڑی که منگ را روانیو خوصی نوم و نشان غنیشت او درشان با موت هم دیر لری نا زمان لکا گمان دیتو زیاد وی سل کالا پا دی مجلس کی چی سمر کسر نیستی غالبا نور علم دا اللہ سر دی سل کالا بعد ومن پا قیسو کیو دا زیبی دلتا با انسانانو می و نبا دا درسی و نبا زیم و نبا تاسوی خور اللہ اندی با پراتی دا سوچ خبر سبحان اللہ بای زمانگا بچی و نوسی و دا غوی دور بای اگوی با قصه که چی با دیزمه که دیش انسانان تیرشیو دا غیر مخ که چی قصو دی کتاب تا وولی نو زن دا پار سوک او دا آخرت تا پار سوک نن را تیو مرگری مازیگر خبر کولا وی زمان دا دیری سر خواه که دیره دا او پرون دا شپی پا دا یوش پا که پا دیو دیره که دو کسانو تا هات اٹک شیو دوان مرد شیو دو کسانو تا اگر یوی بلکل علاکو دیسی دیر شکالو مرکو او بل اگمش پی یوزی کی دو کسانو تا نو دا دنیا سی بی اعتبار ہے پا دی من سڑا اعتبار نیشی کولی دا آخرت کوشش کولی دا آخرت تا پارا سوچ کولی اللہ وی ملائکو تا سوال پس لکی دا رضی چا اللہ تا سزورت تا چی ملائکو تا دا خبر کئی دی جواب شیطا ہاں یو جوابی داری چی دا مشوری طریقے خو انسانانو تا چی تاسو سکار کوئی نو سکوئی مشوری کوئی رب العالمین ملائکو تاوئی گنا اللہ تا سزورت چی ملائکو تاوئی خو منگ تیو خو تاو چی سکار کوئی نو وائی خلکو تا دوی ما وجب کی دادا چی اللہ راک کارکی عزت تا انسان ملائکو تا صبر وی و انسان پیدا کومو قالو وی ملائکو اتجعلو فیها آیت پیدا کے بدیز مکہ کی من یفسد فیها اغسوک چی فساد بکی بدیز مکہ کی ویسفک الدماء او تویبا وینی پنا حق دا خبر ملائکو سنگا اکڑا
دوی ته سپت خاورې اندازه ولګول او مخ کې پیریان اوسېدلې دوه وجي د خلیفه نه دغه خوشو کنه درې خبرې شوې او دغه یو د خلیفه نه د انسانانو په طبیعت کې دنه مراتلې خو زه درې به ذکر کړو هغو ولیدو چې الله د آدم علیه السلام پیدا کړي نو د ځمکې نه خاوره راواغسته جدا جدا نو هغو اندازه ولګوله چې څنګه د خاوره جدا جدا دغه شان به د انسانو د خویونه جدایي نو خویونه چې جدایي دوی به د یو بل وینې توی دویمه دا چې په دې ځمکه باندې زموږ نه مخکې پیریان پاتې شوي د هغوی دا فسادونه کړي نو دوی چې یا الله مخکې دا فسادونه شوي دي اوس ته بیا داسې مخلوق پیدا کوي چې هغوی به بیا فساد کوي درېمه لفظ د خلیفه په یو بل پسې د یو بل وارثان نو چې د یو بل وارثان دي بیا خو به یو بل وژني سړی مړی غریب د لمبولو د کټو دغسه بندوبست یې نه دی به لاړ شي ته وګوره کنه زموږ پکې عیسه رسي او که نه رسي نو ته خو صبر وکړي چې دا سړی خو خبره ته کوس کو کنه ډېر پکې د پلار نه خپه دي په دې یو سړی کله ناکله چې د پلار نه خپه شي په داسې کار کې چې د پلار په اوس کې یي خو نو یو دې سړی د پلار نه په دې خپه دی چې مري نه زما دا خبره څه غلطه ده شتي که نشتي ډېر زیات په دې ته خپه دی مري نه خانو ده د الله بنده دا خو د هغه په لاس کې هم نه ده دومره صبر ورته وکړه چې مړ شي دې قبر ته خوشحاله شي چې کله پلار مړ شي صرف دا چې یو ټوټه ځمکه ورته میلاو شي او دې ته نه ګوري ځمکه خو ستا لاس لراله خو یو غټ انسان ستا نه لاړ د الله توفیق نه بعد چې ته صحیح د هغه د لاس صحیح هغه ته نه لاړ دومره د انسان بے وفا شي کله چې د پیسو ته وګوري او د ځمکو ته وګوري ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك او منگا پاکی وایو سره د صفاتو ستا ونقدس لك او منگا پاکی وایو ستا د ذات نسبح تسبیح پاکی د صفاتو او تقدیس پاکی د ذات یعنی الله منگا ستا د صفاتو پاکی بیانو ستا د ذاتو پاکی بیانو خوز که سوک دلتا دو ہوئی چی دا خود ملائکو بیادبی اکڑا اعتراضی اکو پا اللہ بانی تو سوئی وضاحت غواری حکمت غواری بس نور اگو دیشتا پوسنا نکڑا چی اللہ ولی که و یا اللہ حکمت پا کسا دی نو تپوسم دیسی تپوس کوا او دا تپوس اقسام دی چی اگا منگا پا عامو درسونو کی بین کری یو تپوس دا علم دا زیادتولو دا پار دا طول نو چت تپوس دی دویم تپوس مجلس کی چکم خلق دی اگوی تا یو مسئلی خودو دا پار تپوس کول دام خواد تپوس دی دریم تپوس دا زان خوو دا پارا چیزم سوکیه ما سلورم تپوس علم کم علمی رخ کار کولو دا پارا چیده او شرمی خلقو مخی پینزم دا علم دا تنگولو دا پارا او دا دری وانا دا دری قسم سوالونا حرام تی او شپگم سوال پا طریقه دا امتحان چی کل استاز دا شاگردانو نا امتحان اخلی نا دا دری جایشو اور من کرو رکم چا خیر رکی خانو کم یو جایز دی علم زیادت ہو لے پارا مجلس تا خلقو علم زیادت ہو لے پارا استاز شاگردنک دا غین علاوہ غا حرام تی ندیزی کی دوی دا سوالو کو یا اللہ حکمت پا کسا ہے اللہ وطن پا ٹیم تفصیل ورے غلن جوابی ولا ورکو قال اللہ انی اعلم ما لا تعلمون زپویگم پاغسا چیتا سپی نپویگئی بس خبر ختم شو ندیس اللہ نو بیسی تا پوسو کنو زپویگم پاغسا چیتا سپی نپویگ
وعلم آدم الأسماء كلها او خودنا اكرا الله آدم عليه السلام تا دنمونو كلها دا طولو شزنو يعني دا جون دا چس زريات دا طول سامانونو نمونو دا چوخو الله آدم عليه السلام تا. ثم عرضهم على الملائكة بیای مخامخ کرل دغا شیزونا ملائکو تا مخامخ روڑو گور اللہ ملائکو تا دیج که اس دا آدم علیہ السلام عزت خی مقام او ملائکو تا داغوی کم علمیم خی گوراوتا شیزونا مخامخ روڑو فقالو یا اللہ انبئونی بی اسمائی ها اولا خبر کئی ما پنومونو دا دیشو زنو ان کنتم صادقین کچر تتاسو رشتینی ای تتاسو رشتینی ای چی منگا غور ایو بس او ایدی سنو بنے اللہ و تاو خوا چی یو شیطاسو تا مخامخت نومی دل ندرزی او یو انسان لازم پیدا کوم مستقبلی تاسو ما توائی چی دے بوینی توائی پس راغ علم دا کم زین راغ دا تا مخامخت دیو بارکی سنی شیو بنے نچی ملائکو سر دا علم نشتی دا غیبو دا نبی سوک دی چی دا غصر با دا غیبو علمی دا غوی غادب تا گورا قالوی ملائکو سبحانک پاکی دستا دا پارا لا علم لنا نشتی علم منگتا الا ما علمتنا مگر آغا چی تا منگتا پوہرا کری دا انك انت العليم الحكيم يقينا تبوه بهرس حكمه علي ده ادم عليه السلام شرف تجلى ولا ده پور کړه حدیث کې راځي چې کله ده قیامت پورز انسانان تنگ شي نو یې چې دې پیغمبرانو ته وایي چې الله ته وایي چې حساب کتاب شروع کینه اول به بچا بسی لاړ شي آدم علیہ السلام پس اگر تبوی انت ابو الناس تبلاری دخلکو خلقک اللہ بیدیه اللہ تبخبول اللہ سنو پیدا کرے و اسجد لکا ملائکته و ملائکی رتب سجد کرے و علمک اسماء کل شئی او دہر شنومی تاتا خوال دیزی کتا آدم ازدکی چی ملائکو خسپاو وی منگ سر علم نشتی او زمانگا گا چی گیر پریدی او یو درس دو کی کینی نو بیا بیا دا چپلا راتنگ کی او یا پا تبلیغ کی سلوی خورزی و لگی چا دا گش مشو کی او یا چا تا یو مسلت دو ازدکی او یا قاری سیب شی قرآن ویل والا ورزی او یا چا تا سزی کی او دودری منت خبری و کی نو بیا زان پا امام شافی رحم اللہ منور کے اور نزان بیا پا امام مالک ورکی دا امامان وطن بیا سنخ کری دا علماء خود اس نخ کری آغا او زیو شیو دا دو ٹکیات کری کہ لیک دو مخ کلالی باوتا اسم نہیں پت اتا استماویلو کنا ایو کس دیکھ گرم زمان سر ناسو لی کفر دا ٹاپای لگوالا پا ہر چا موتی میں رول اللہ گزارا ہو کہ دا گھٹو علماء کار دیتا نا نوی چی دیسی سلی تا مترد نوی نوی سب ہوتا ہے مترد نو میں تیر گرمی اٹکے دلم سیئی نتر زینا مترد نوی مرتد دی خدا غیر بعدی بس بریکوانا غستو لگ دیسی دغشو پیکشو خو بیا غخپل سپیڑی بیا ونی ہو انسان کی عجزی خون کئی با مؤمن سرا چا علم دسر نہیں سپاو آیا ما سر علم نشتی دی سر با اللہ سبحانہ وتعالی ستا عزت خڑے رہی کمی بنا قالو یا اللہ یا آدم اے آدم انبئهم باسمائهم خبر کدوی پا نمونو ددی شیزنو فلما انبئهم باسمائهم نو هر کل چی آغا خبر ورکو آغوی تا پنو منو ددغا شیزنو قالو یا اللہ
ألم أقل لكم أي نوي لما تاستا إني أعلم غيب السماوات والأرض تيقينا بوي جمزة ببطو خبرو داسمان ودزمكو غيب دي چاسر دي دلاسر دي وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون أو بويغم باغس چي تاسو اخكار كوي أو باغس چي تاسو پتوي وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى كتا خبر پتين والله ويوي كخكار كينو گره خوزيو دا پتين پيجنم گره إنه عليم بذات الصدور خا الله ويسج اخكار كوي ما تمعلوم دي دخوا زيها دا چه ملائكو دا خبري كمي اوكري او سكي او ويسج پتاوي يو خدا جدا عام خبره چه سستا سينو كده زلقه دا ما تمعلوم دي خو بيا بعض مفسرين دا خبري معلومولو کوشش كي جدا كما خبره جدا پتاوالا سبحان الله دي كتا ناشنا فائده ذكر كم بعض مفسرین وی دی که اللہ اشاره وی که سجده خبر ندر اغیلی خو اللہ ورد اشاره ورکڑا وی زلکی دشتی چه ده کم انسان چه اللہ خبر کئی او نمونه و تخولی دی ده دن از غوره ما ده خبر اللہ وی ما تمعلومه بعض مفسرین وی چه دیزی که مطلب داره پتول دوی ده خبره چه منگ غوره یو او پوه یو ده دی انسانانو نه ده ده ملائکو پا سینو کی دا خبر پرتاو پا زلونو کی اللہ ورطا ثابت اکڑا جتا سویتی نئے پو دا اوگر دل نمون دا ہر سوری تا سولا در جی نو دی سر چی دے زمانگی درسوں میں اختتام تاور سیدو دری درشم نمبر آیت مانے درس ودرو انشاءاللہ سواب رسلو درشم نمبر آیت نا شروع کو دا آغازین چی اللہ ملائکو تووی سیجدہ و لگو یادم علیہ السلام تووی بلیس ونا لگو او بیا جنت تا داخلی دے او بیا جنت نراواتا او مخیط بیا دا بنی اسرائیلو اغا حقائق چی کم اللہ بیان کری دا اغا انشاءاللہ سباب بیانو اللہ سبحانه وتعالی دی منگا پا قرآن و حدیث وانی پوک و اللہ سبحانه وتعالی مولا توفیق را کی قرآن و حدیث وانی عمل کولو هذا واللہ اعلم وصل اللہ علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.